کور دی نئی پٹے دی نئی خوچی یو سم خاون وی بس نو دا زکا چی دا پیدا دا ناری نر دا خوچی بی بی نئی پجون کی با سکون نئی بس آرام دا دا بی بی سر دے آدم علیہ السلام خپوے دا جون ملگرے بھی نشت رب العالمین پی پرکاری راوستلا چی پرکاری پی رالنو دا گسی پختین رب العالمین حوا علیہ السلام بی بی حوا اللہ پیدا کر دا گسی پختین اللہ پیدا کر چی پیداش والا دا گسی پختین نو آدم علیہ السلام بی بی اولی دل دا جون ملگر راغی نو آدم علیہ السلام دیر خوش آدر آدم علیہ السلام اللہ دا خوری نا پیدا کو او بی بی حوائی دا آدم علیہ السلام نا پیدا کو دیس رب اللہ مسلم حل کی مسلہ دادا چی سوک تپوس او کی چی دا خزی مین دا خاون سر دیرے که دا خاون مین دا خزی سر دیرے دام سوال دی دا خزی مین دیرے که دا خاون مین دیرے دی جواب دادے چی دا خزی مین دا خاون سر دیرے زکا دا قیده دا چی کم سیز دست کم سیز نا پیدای داغی سر بدد مینے لکا ستا مور دا تتی پیدای که زتا تو دا طول کلی مین دی راجم اکم ستا با پستر گی خوگی شی نا ولی تا دا داغی یوی مور سر مینے که دا ستا اصل لی تا دا دی نا پیدا شوی سڑی چی مور منش یا خپای د د مور امزول زنانه نوی دی کلی کې ورشته دارو کې خود د به فطرتی تور مین د مور سره زکه دا مور د اصل نو آدم علیه السلام د خور نه پیدا شو نو د نارینه اصل خور شولا او بی بی حوا د آدم علیه السلام نه پیدا شو نو د خزی اصل نارینه شو نو سړی به په پټو مینه او خزه به په خاون مینه او کنه سړی اصل خوره ده دی به په پټو مینی جمعات ته به مانځل نه شي راتلی وی لار نه یی نما او د پټي پوله به دسي یینی چې زړه دې غواړي نو مانځله به راځي لار به نه یی نی جمونځ به کور کوي او پټي کې به پوله سیده کوي ځکه دا د اصل دی دی د دې خورې نه پیدا دی او بی بی حوا خو د آدم علیه السلام نه پیدا شوله نو د ښځې اصل نارینه شو خزی تا گوره دیتا جایداد معلومم نی چیزا مونگ سمر جایداد دا دیر طول محور او مرکز چی آگا خاون بی بس دا طول دا خاون نچاپی را چور لی بس کور دی نئی پٹے دی نئی خوچی یو سم خاون بی بس نو دا زکا چی دا پیدا دا ناری نر دا